د زلزلې وروسته د سندای سیمې ته په لومړي ټاکل شوي پرواز کې داسې څرګندېږي چې د سمندر څنډې لا هم د سونامي له ګواښ سره مخ شي. د دې ځای ښوونځي، کورونه، فابریکې او د ژوند ټول چاپېریال په یو ځلي اوار شو، خو اوس یو څه پرمختګ شوی دی. دا د سونامي وروسته د سندای هوایي ډګر دی. د سمندر تر څنګ موقعیت د دې سبب وګرځېدو چې د طوفان د څپو سره مخامخ شي، خو د 15 میاشتو نه په کم وخت کې د هوایي ډګر بیا پرانستل شو، په علمي او رواني لحاظ د ټولې نړۍ سره ونښلول شو. تاکاهاشی ماساو یو له هغو درې کسانو دی چې تر اوسه د سندای تر څنګ په اوکاډا سیمه کې اوسیږي. هغه د مارچ په 11مه د سونامي طوفان هغه خبرداری په یاد دی چې د اورېدو لپاره یې د دوم پوړ برنډې ته منډه کړه. کله چې زلزله وشوه، دا اندېښنه مې لرله چې سونامي به څومره ستره وي. ما همداسې ورته کتل، بیا نو د جلغوزو پر ونو څپې ورغلې، ښه لویې وې. ما وکتل او پوه شوم چې دا څپې ډېر ژر دېخوا زما ولاړ موټر ته رسېږي، خو ما هیڅ نشو کولی. نو زه دویم پوړ ته پورته شوم او دا هر څه مې له همدې ځایه ولیدل. پر ځمکه ډېره برخه خرابه شوه. تکاشی په قراره خپله بیا رغونه کوي او لومړی کار یې د خپل کورني معبد جوړول پیل کړي دي. دلته نور ډېر ګران کارونه شته چې باید ترسره شي. هر یو دا خبره کوي چې مالی مرسته ډېره کمزورې ده. د سندای ځپل شوو خلکو کې یوازې 30% ته پیسې رسېدلې دي. حکومت وایي دا ستر ناورین دی او خلک باید د کمزورو خدماتو په رسولو پوه شي. که چېرته حکومت دا ووایي چې دا ځای د ژوند لپاره مناسب نه دی، نو زه به هم کور جوړ نه کړم او دا ځای به پرېږدم. خو د ترافیک څراغونه لګول شوي، دا معنا چې موږ کولی شو دلته یو ځل بیا ژوند وکړو. له دې ځایه بهر انجینران د تلیفوني شبکې په جوړولو بوخت دي. د اوبو، ګازو او برېښنا سیسټمونه لا د مخه بیا فعاله شوي دي. د شوي سونامي طوفان له امله د بیا رغونې دپاره ځانګړې شوي تخمیني لګښت 300 میلیارده ډالره دی. د هماکایدو پخوانی سمندري سړک په سنډای ښار کې د اوړي د تلو دپاره لاره استعمالېده. د جاپان د ځانګړي قابلیت له مخې دا یې د ګمبزي یا ټوپۍ په ډول جوړ کړی. سیمه ییزه مامورینو څه نا څه 50 فصلو کې مستعمل توکي راغونډ کړي. پاتې نور به د هغو درې لویو سوزن ځایونو څخه په یوه کې خاخ یا وسوځول شي چې د سمندر تر غاړې د پارک په برخه کې موقعیت لري. یوازې د مایاګي په اداره کې مامورین تخمین کوي چې کیدای شي تر 13 ټنه پورې کباړ یا خزل راغونډ کړي. مای د هایروکو د خپلو سبزیجاتو له ځای واښه او نور خزل لرې کوي. هغه دا اندېښنه لري چې کرونده به یې د مالګینو اوبو له امله نمو ونه کړي. حکومت وایي خلک باید له دې ټولې سیمې ووځي، خو موږ دلته خپل کور او ځمکه لرو. فکر کوم هر یو چې تر څو دلته یو څه ولري او د هغوی کور جوړ وي بیرته راستانه شي. دا ډول هیله مندي په ټول جاپان کې خوره شوې ده او د دې سبب ګرځي چې د بیا رغونې چارې په چټکۍ پر مخ لاړې شي. خو په انفرادي ډول ډېر شمېر ژغورونکي د یوې روښانه راتلونکي په هکله ویره لري. سید سلیمان اشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.